سلامونه او نیکی هیلې دوستانو، بیا هم امان الله مزه ستاسو په چوپړ کې ده سره دی یو نوی اکسرسایز. دوستانو پیاد ولرئ چې خپل ارزو خپل همت د لاسه ورنه کړئ، تکرار رنکار کوو. ان شاء الله ما به تاسو سره کار کړی تر تقریبا یو سالور سوه شاوخوا سوالونو کې به زه تاسو سره کار وکم، او بیا هم به مونږ تاسو نور به د نه بعد نوی سیریز به تاسو سره رواني چې لکه په تیم کې یعنی هر موضوع کې به زه تاسو سره سوالونه سوسو کار کوم، او نور ستاسو د کومنټ ستاسو د تشویق په امید. او راځئ چې شروع وکړو خپل ترننګ ته. La signalisation indique un rétrécissement. Par la droite, réponse A. Par la gauche, réponse B. J'indique immédiatement mon intention de changer de voie. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستانو دلته سوال شوی دی، ویلې ده چې سیګنالیزاسیون اندیک لی ریتریسمو. ریتریسمو دوستانو دا سره دی چې مونږ تاسو سرعت نوی ده د ده پاسه تاسو دا شنه یا آبی لوحه وینئ، مطلب دا ده چې د ښي غاړې نه یو سرک به د منځه ځي، دغه ته ریتریسمو وایي. دا د ښي غاړې کېږي که د چپ غاړې، دا به د ښي غاړې نه یو سرک به ختمیږي. ژوندیک immédiatement mon intention de changement de voie. Je vais zer tar zer khpal niyat khayma che z khpal la ra badlawma. Ho ta suba matlab da da che zer tar zer khpal ishara lagawai aw gore che security masafa barabari ta su de chap ghade ta awdai. No zamung A aw C jawabuna sahi de. Le cycliste est un usager vulnérable. Oui, réponse A. Non, réponse B. Sa zone d'incertitude se situe devant lui, réponse C. Sur les côtés, réponse D. دوستانو سوال دلته ده، وای یو بایسکل والا چې ده، وای دی د هغه استفاده کوونکو څخه ده یا د هغه خلکو څخه ده چې په خطر کې ده، همداسې ده. سازون د سخت تیوت سسیتوی د هغه د خطر ساحه کوم خواته ده؟ دیوان لوی د هغه مخې ته، سغلی کوتې د هغه خوا غاړو ته. مطلب دا ده چې هغه د مخې نه هم خطره ده ورته، د دواړه غاړو نه هم خطره ده ورته. نو زموږ جوابونه چې د A, C او D صحیح کېدای شي. Le risque d'accident mortel peut être multiplié par 14 si j'associe l'alcool au médicament. Oui, réponse A. Non, réponse B. À la drogue. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستانو دلته سوال دا ده، ویل شوی ده چې کیدای شي دا د اکسیډنټ او یا د موټر د ټکر خطره 14 برابر شي که چیرې الکول په دوایی کې استفاده شي او یا ډرګ استفاده شي، صحیح ده؟ نو ډرګ باندې خو تاسو پوهیږئ چې لکه مواد مخدره راتلی شي چې 400 پوډر هر څه ده، او الکول خو پوهیږئ چې شراب دی. نو خپل جوابونه ګورو چې صحیح ده او کنه. Sur une route étroite et sinueuse, en complément des feux de route, je peux utiliser les feux de brouillard. Avant, réponse A. Arrière, réponse B. دوستانو سوال دلته ده، وایي په یوه تنګ سرک، مطلب تنګ نه ده چې لکه غټ سرک نه دی، له بر څخه ورکوټی ده په داسې سرک باندې، سره دی ده چې تیاره به وي او یا مثال د خبرې ګروپونه لري او که نه لري. مهمه دا ده چې وایي زه چې فول چراغونه استفاده کوم، نو زه د لوګی چراغونه هم استفاده وکم او که نه، او که وکم کوم چراغونه استفاده کوم. بوغیاغ اوان که بوغیاغ اغیغ. بوغیاغ دوستانو ما تاسو ته ویلي وو چې کله لوګی او یا وریځې ډېر کته شي ځمکې ته، چې په فارسي کې ورته غبار وایي، په هغه کې مونږ تاسو خپله لرې ساحه نه وینو، نو هغه ګروپونو ته بوغیاغ وایي. وایي سره د دې چې زه فول چراغونه استفاده کوم،
د بوغیار د شا چراغونه استفاده کوم او که د مخې موږ تاسو د مخې چراغونه استفاده کوی شو. Conduite, je regarde. Loin devant. Réponse A. Sur les côtés. Réponse B. Vers l'arrière. Réponse C. Le plus fixement possible. Réponse D. Vous avez le droit de parler de la situation de la situation. Loin devant. Vous avez le droit de parler de la situation. Vous avez le droit de parler de la situation. Vous avez le droit de parler de la situation. Vous avez le droit de parler de la situation. وغ لغیه خپل شاته به هم ګورئ، شاته به څنګه ګورئ؟ دې شیشه کې به ګورئ که نه. ښه، له پلوس فکسیمو پاسیبل او یا دا چې مکمل څومره چې امکان لري تاسو فکس یا مشخص یو ځای ته وګورئ، نو تاسو صحیح جوابونه چې درې دا لومړی درې جوابونه صحیح ده چې تاسو به لرې ځای مخامخ ګورئ، خپل بغلونه به ګورئ او د شا شیشه به ګورئ، یعنې خپل شا به لږ لږ ګورئ. Je suis en conduite accompagnée. En cas de contrôle routier, je présente mon livret d'apprentissage. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le permis de conduire de mon accompagnateur. Oui, réponse C. Non, réponse D. اکمپنی مطلب د یو چا سره ملګرتیا ډریوري په حالت کې ما مطلب دا ده چې استاد سره ده د ترافیک د کنټرول په وخت کې دی به وړاندې کوي څه مون لیوغې د اپرانتیساژ زما د درس ویلو کتاب یا ماغه منول هو له پرمی د کنډوی د مون اکمپنیاتور او د زما د استاز ډریوري لایسنس هو هغه به هم وړاندې کوي ورته نو ای او سی جوابونه صحیح دی. بل سوال په لورې ځو. Ce voyant allumé en circulation indique une baisse de pression dans un ou plusieurs pneus. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je m'arrête en toute sécurité dès que possible. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستانو دا اشاره وای لګیدلې ده دا وایي زموږ د یو ټایر او یا د څو ټایرونو د هوا کموالی ښیي همداسې ده Je m'arrête en toute sécurité dès que possible. څومره چې امکان وي د امنیت په د امنیتي تدابیرو په نیولو سره به زه درېږم امنیتي تدابیر به صحیح نو زموږ تاسو په سړکو کې خو دا به وي چې موږ تاسو هغه قوانین ته احترام کوو کوم ځای کې به درو چې هلته امکانات وي او بیا به خپل ټایرونه چک کوو نو ای او سی جوابونه صحیح ده Un enfant seul quelques minutes dans un véhicule garé au soleil risque de suffoquer. Oui, réponse A. Non, réponse B. Yo mashum zanta pa motor ke au motor ham pal mar ke che parking che wi imkan ida che haga sa ban shi. Ho amda se da. Bal sawal da jo. Le correcteur électronique de trajectoire ESC ou ESP Améliore le freinage ? Réponse A. Améliore le contrôle de la trajectoire ? Réponse B. Régule la vitesse ? Réponse C. Question de bien delta sawal chawaze wai ESC ya ESP Electronic System Stability da haga wai haga optionuna da motor ke che améliore le freinage تاسو د برکونو ته به پرمختګ ورکوئ امیلیور له کنټرول د تراجکتور او یا دا چې کنټرول ستاسو د موټر ساتي د سرک سره ریګلی لویتس او یا دا ستاسو سرعت به درست ساتي دا به همیشه ستاسو کنټرول په سرک یا په ځمکې سره صحیح ساتي تاسو لا زیاتو معلوماتو دپاره کوی شئ چې ښی غاړې ته همیشه د سوال تشریحات ولولئ
تاسو د موټر دننه ډرایو حالت کې استئ. Avec la vitesse, mon champ visuel s'élargit. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je m'insère. Oui, réponse C. Non, réponse D. دلته سوال دا ده وایي د سرعت سره زما دا د لیدلو ساحه غټیږي. نه دوستانو، کله چې تاسو موټر کې ناست یاستئ او موټر حرکت کړی نه وي، ستاسو د لیدو ساحه 180 درجې. مطلب دا ده چې تاسو د چپ غاړې تر ښي غاړو پورې ټول مکمل هر څه لیدای شئ. نو دلته سوال دا شوی ده چې د سرعت سره زما د کتلو ساحه غټیږي؟ نه، دا نه غټیږي. په دویم جز کې ویل شوی ژمن سیغ، زه به سرک ته دغه لیکې ته ځان اچوم او که نه. نو تاسو خپل شیشه کې دلته وګورئ چې څه موټر شاته نه ښکارېږي. هو، تاسو کوای شئ چې هغې سرک ته ور دننه شئ. دلته بیا هم تاسو ته معلومات یې درکړی. ګوره، که چیرې ستاسو سرعت 130 ته رسیږي نو تاسو 30 درجې لیدای شئ، او که چیرې ستاسو سرعت 100 ته رسیږي نو تاسو 45 درجې لیدای شئ، او که چیرې ستاسو موټر حرکت کړی نه نو 180 درجې لیدای شئ. Ce camion transporte des matières dangereuses, réponse A. Des produits dangereux pour l'environnement, réponse B. Des produits radioactifs, réponse C. دوستانو، سوال دلته ده چې دا ټانکر تاسو مخې ته وینئ، وایي دا کوم ماډل مواد منځ کې ده؟ د ماتیغ دانجوز آیا خطرناک مواد دننه ده؟ د پخودوی دانجوغو پوغ انویغنمو خطرناک مواد د محیط دپاره، او یا د پخودوی رادیو اکتیف او یا د رادیو اکتیف مواد ده؟ دوستانو، تاسو دا کوډ وینئ دلته د زما ماوس چې پیخوازي. دا کوډ چې هر موټر کې هغه خطرناک مواد دي. که چیرې دلته د وور علامه هم نه وي نو دا د خطر علامه ده. نو دنه مطلب دا ده چې د کې خطرناک مواد ده. دغه بل غاړې ته تاسو دا دویمې سپینه لوحه وګورئ. دلته یو ونه ده سره د یو ماهي. نو دا ښیي چې دا خطرناک مواد ده د محیط دپاره هم. زمونږ ای او بی جوابونه صحیح دی. معلومات یې تاسو دلته ښي غاړې ته لوستی شئ. Lors du premier kilomètre, la consommation de carburant augmente d'environ 25%, réponse A, 50%, réponse B. په اول کیلومتر کې زموږ د تیل مصرف زیاتیږي 50% او که 50%. 50% زموږ د تیل مصرف به زیاتیږي. دا ځکه چې دلته موټر دا خلک نه ګرموي، موټر چې ولګي حرکت کوي. نو موټر سړه اوسیږي، لږ تیل مصرف به زیات وي. په زموږ بی جواب صحیح دی، 50% به زیات مصرفیږي. Je place le gilet jaune dans le coffre du véhicule, réponse A. À portée de main dans l'habitacle, réponse B. دوستانو، بیا هم دلته غد امنیتی واسکټ په باره کې سوال ده. ویل شوی ده چې مونږ به هغه شا په ډاله کې ساتو، اګه پوښتې د مدن لپیتاکل، او یا هغه کوم ټول بکس چې مونږ سره نږدې په دروازه کې، نو مونږ تاسې هغه کې به ساتو. هغه کوم ټول بکس چې مونږ سره دروازې سره نږدې ده. Je circule de préférence avec les feux de position seuls, réponse A. Tout feu éteint, réponse B. Avec les feux de croisement, réponse C. Avec les feux de route, réponse D. وایزه دته ترجیح ورکوم یا دته داخه غنم چې وګرزم په دغه کوسه کې د کوم چراغو سره؟ avec le feu de position د پوزیشن د چراغو سره، تور فو اتا ټول ګروپونه ګلی، اوک له فود خوازما ډیم ګروپو سره، اوک له فود غوت، او یا د فول چراغو سره. نو تاسو ته دوستانو، لکه چې دا سوال ما په نظر تکراری هم دی، کله چې کوسه رڼایی مطلب دا ګروپونه شته که نه، نو دا رڼا کوسه ده. په دې کې تاسو کوای شئ چې فود خوازما یعنی د ډیم ګروپو سره وګرځئ.
Après le premier contrôle technique suite à l'achat du véhicule, le contrôle technique doit se faire tous les 2 ans, réponse A, 4 ans, réponse B. وروسته د لومړی کنټرول تخنیک نه چې تاسو موټر اغیسته وی بیا به تاسو کنټرول تخنیک په 200 کلو کې بیا کوي په 22 کلو او په 34 کلو کې دوستانو نو چې تاسو موټر بیخي کاغذ پیچ اخلي هغه بیا 34 کلو بعد کنټرول تخنیک کوي بیا د هغه نه وروسته نور به تاسو هر 2 کلو بعد کنټرول تخنیک د موټر کوي. Je peux tourner à gauche. Oui, réponse A. Non, réponse B. Stano delta saval dada wa izi chap gade tatawidai shum haw kana. Delta mung ta sunu shu kawai che chap gade tataw shu zaka che mung aga akhiri khi gade ki zailaru. No delta imkan nishta. No delta ba mung ta su jawab si B. Na. Mon véhicule est recouvert de neige. Je dégivre uniquement le pare-brise avant. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'enlève la neige présente sur le toit. Oui, réponse C. Non, réponse D. Delta sawal chawada che mon moteur pura de waure sara pade. Je dégivre uniquement le pare-brise avant. Je vazanta da harish mkhki shishe ne ba waure stakom. Na. J'enlève la neige présente sur le toit. À comme waura che de chat de passe da haga ba pura istakoma. No matlab da che chat ne istakai shishe na aud banat de tol ne ba istakai. No B aw C jawabuna sahi kedesh. Sur la banquette arrière, je n'installe pas le passager le plus grand au milieu. Pour qu'il ait plus de place, réponse A. Pour ne pas masquer ma visibilité. Réponse B. Pour qu'il soit bien installé. Réponse C. Pour ça, si tu as un grand musafir, tu as un grand musafir, tu as un grand musafir, pour qu'il ait plus de place, tu as un grand musafir, pour qu'il n'ait pas masqué mon visibilité, tu as un grand musafir, tu as un grand musafir. پوخ کله سوا بیان انستله د لپاره چې هغه صحیح کینی نو دوستانو کله چې هغه مسافر غاټي مطلب دا د چاغي یا قدی جګي هغه په شاسټ کې منځای کې مکینه وای ځکه چې تاسو خپل شا یا د موټر شا لیدای نشي نو دلته پوغ نه په ماسکې ما ویزیبلټی مطلب دا چې زما د لیدو مخاون نه نیسی. ڈرائیوری پہ حالت کی استے ہوتا سو سرات اتا ہویا دا La distance de sécurité avec la camionnette devant moi est suffisante. Réponse A. Est insuffisante. Réponse B. Je ralentis. Réponse C. Je maintiens l'allure. Réponse D. دوستان سوال دلته دا وای د زموږ امنیتی فاصله چې دا څنګه ده د مخکې موټر سره اسوفیزان کافی ده ات انسفیزان کافی نه ده ژه غالانتي سرعت به کوم ژه منتینه لوغ او زیا په خپل سرعت به ځم. دوستانو دغه کومه ساحه چې ده ګوره همیشه دغه سپین خط چې ده 9.5 متره ده او دغه تشه ساحه چې تر دغه بل خطه پورې ده دا 14 متره راځي نو نه 11 جمع 14 250 کوم اشتباه کړی بیا هم تاسو نه بخنه غواړم نو دا فاصله زموږ تاسو لپاره کافی ده بس ای سوال صحیح ده جواب صحیح ده او دی جواب صحیح ده نو خپل په سرعت به زو او فاصله زموږ صحیح ده. À cette intersection, je pourrais faire demi-tour. Oui, réponse A. Non, réponse B. په دغه سلور لارې کې وایي زه کوای شم چې بیرته خپل مخ تاو کوم مطلب دا ده چې د مخالف په لورې تاو کوم د میتوغ مطلب دا ده چې مکمل مخ بیرته تاو کی نو دوستانو دا هر ځی کې چې دا اشاره او یا د سلور لارې یا پنځه لارې هلته تاسو کوای شئ چې
خپل مخ بیرته تاو کړئ. Le levier de vitesse est en position R. Je peux avancer, réponse A, reculer, réponse B. دوستانو دا موټر اوتومات دا او گیر شدا په آر کې دا وای. اوس وای زبا شاته تلی شم او که مخې ته تلی شم. نو آر مطلب خو ریورس شو کنه. نو ریورس مطلب غیکوله، یعنی مطلب شاته بزی. Je maintiens mon allure. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'utilise mon avertisseur sonore. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستان سوال دلته شوې ده، ګوره اول د موټر ته متوجه شئ، دا موټر دلته درېدلې ده. اوس تاسو نه سوال دا شوې ده چې زه به په خپله حرکت کې روان اوسم او که نه. امکان لري چې د موټر څخه څوک کته شي، امکان لري چې کوم کس د مخې څخه په خپو تیر شي. نو په دغه حالت کې تاسو وایي خپل حرکت ته دوام ورکوئ؟ نه، مطلب دا ده چې موږ به درېږو. J'utilise mon avertisseur sonore, je ne vais pas faire de randonnée, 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 je ne vais pas faire. Je risque d'être surpris par des piétons sur la chaussée. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je ralentis, réponse C. Je maintiens mon allure, réponse D. دوستانو وای دلته خطر ده وجود لري چې د سرک کې د یو پیاده رو سره مونږ تاسو مخامخ شو یا مونږ ته د یو هیجانتیا باعث وګرځي. A. Oui. B. Non. C. Ralenti. D. Maintien alors. Nous dostano hamesha, hamesha da piado larei, kalache, basi, kalache tramwi, waderigi, khalek de motor, yade bas, yade tramna, zgar de sarakatekigi, au pomundo, bayakpel kartezi, yabarandi wotezi, yaharsetezi. Kalakalazene khalek tawaju hamnekei. نو په دغه حالت کې امکان لري چې دای مخامخ شي ورسره. دای به څه کوي؟ دای به خپل سرعت کموي. په معکوم حالت کې چې دای هغه حالت کې به نه ځي. نو ای او سی جوابونه صحیح کیدای شي. د بل سوال په لورې ځو. L'étiquette énergie est obligatoire pour les véhicules neufs exposés à la vente. Oui, réponse A. Non, réponse B. اغه د انرژي لیبل لکه چې په نورو سوالو کې ما تاسو ته کار کړی ورونو، دلته ویل شوی ده وایي دا ضروري ده چې د نوی موټر د اخیستلو په وخت کې ځوړند شي یا وی ښکاره کړي تاسو ته. هو، ځکه چې هغه مونږ تاسو ته د تیل د مصرف اندازه ښیي او څومره لوګی کوي د هغه اندازه ښیي، چې همیشه ما تاسو ته ویلې ده چې A, B او C ښه کټګوري کې ده. د هغې نه چې ښکته ځې بل هغې نه موټر لوګی به زیات کوي، دود به یې زیات وي او همداشان ته تیل به زیات مصرفوي. Mon passager peut s'installer de cette façon. S'il a attaché sa ceinture, oui, réponse A. Non, réponse B. Sans ceinture si je roule à faible allure, oui, réponse C. Non, réponse D. زما مسافر یا سورلی کوی شي چې په داسې کینی سی ال اتاشي سا سنتور، که چیرې هغه خپل کمربند یې اچولی وي. نه، کمربند یې چې اچولی وي داسې نشي کېناستی. سان سنتور سی جو رول فیبل الور، بغیر د کمربند که زه هسې سلو روان اوسېږم بیا هم دی نشي کوی چې داسې کینی. نو مطلب دا ده چې داسې کېناستل منع ده. تاسو وینئ دلته معلومات ورکړی چې ایرباګ کیدی شي چې وشکیږي او دی ژوبل کی. نو د هغې دپاره
داغه زنګور په ماتیږي او یا داسې نور مشکلات ورته جوړېدای شي. نو داسې کېناستل منع ده په موټر کې. De nuit, pour éviter d'être ébloui par un usager croisé, je regarde. Loin devant moi, réponse A. La ligne de rive à gauche, réponse B. La ligne de rive à droite, réponse C. Poshpake. Et de parache, master ge waswazede, ya misal khavere, master ge wobrechede, da granada lasa. Zabawos kumzita gurum. للي الواد وان ما دير مخامخ با يا مخامخ وران دي زاي بي للين دي غيفة گوش داغ چاب غارتا دا كم لين چدا للين دي غيفة دغوات او يا داغ خي غارتا دا كم سپين خط چدا نو كلا چه ستاسو سترگ وسوزيگي دا يو چراغ يا دا كم رانا پاسر تاسو كواي شاي چه آغا خي غارتا كم خط چي حاغيتا وگوري ترسو چې ستاسو سترګه نورمال حالت ته برابرېږي. Devant le panneau, je suis autorisé à m'arrêter, réponse A, à stationner, réponse B. Pendant un kilomètre après le panneau, il est interdit de s'arrêter, réponse C, de stationner, réponse D. دې اشاره مخې ته ځکه ما ته اجازه شته چې زه موټر ودروم او یا پارکینګ کوم. دوستانو کله نه کله داسې سوالونه پیدا کیږي چې یو ام صحیح نه وي، پس هغه اس انتخابوی نه، همداسې خوشې کوي. اے او بی دواړه صحیح نه ده، همداسې پرېږدو. پاندان ا کیلومتر اپخې له پانو الی انتردی، د یو کیلومتر په موده کې چې دا اشاره په دې تابلو کې تاسو ته ښکاره شوې ده، وایي دا منع ده سغتی دیستاسیونی چې موټر ودروئ. مطلب هغېتې نه مطلب دا ده چې تاسو یو ځای ته یو دقه نیم دقې ته درېږه، یو سا اخلئ، دته هغېتې وایي. او ستاسیونی نه خو مطلب پوهیږئ چې پارکینګ ده، چې موټر پارکوي، تاسو ځای چیرته. نو موږ تاسو د یو کیلومتر په موده کې تاسو هیڅ کوی نه شئ چې موټر پارک کوي. نو زموږ په دغه سوال کې یوازینی ډی جواب صحیح ده. Ce camion transporte des produits alimentaires, réponse A, des matières dangereuses, réponse B, des matières inflammables, réponse C, des matières corrosives, réponse D. بیا هم دا ټانکر تاسو مخې ته روان ده، وایي دا کومه سي مواد په منځ کې ده. دلته وګورئ، لکه مخکې سوال کې هم تاسو راغلی وه، تاسو دا د اور علامه وینئ؟ دا زما ماوس چې پیدا دی سره لوحه کې دا چارکونجه چې ده، نو دا اور اخیستونکی شی ده. دلته دا سپین لوحه کې وګورئ، د ونې ده او د ماهي ده، یعنی مطلب محیط دپاره هم خطرناک ده. او ښه خو دا ده چې دلته کوډ هم درته لیکلې ده. نو دوستانو، که چیرې دا سپینه علامه، دا سپینه لوحه نه وي او دا سره علامه هم نه وي، که چیرې ځان ته دا کوډ هم وي، نو دا خطرناک مواد ده. نو اول کې درته ویلې ده ای جواب کې، د پخودوي المنتغ مطلب خوراکي مواد نه، د متیغ دانجروز خطرناک مواد هو، د متیغ انفلامابل سوزیدونکي مواد بالکل، د متیغ کوغزیف دا هم خوراکي مواد نه. نو بی او سی جوابونه صحیح ده. Conduire avec un téléphone portable tenu en main est autorisé, réponse A, est dangereux, réponse B. Un kit main libre fixé à l'oreille est dangereux, réponse C, est autorisé, réponse D. Motors Glaval, tu as sur l'asque téléphonie. A. اوتوریزه جواز لري، ا دانجرو او یا خطرناک ده. خطرناک دی ورونو. ان کیت ما لیبر فیکسی ا لوری، دا چې وای تاسو لاس کې مطلب دا ده چې ګوشه کې در سره یا په وګو کې، دا وای څه شی ده؟ خطرناک ده او که جواز لري؟ دا هم خطرناک ده. جواز کې دی چې ولري او کوونه لري، خطرناک په دې ده چې تاسو یا به واوري یا به نه واوري. نو بی او سی جوابونه صحیح دی. دلته تاسو لا زیاتو معلوماتو لپاره ښي غاړې ته کوی شئ چې ویډیو ودروئ او ویل ولئ.
بیا هم دوستانو په یاد ولرئ تاسو کمنټونه، تاسو جوابونه، تاسو فیډبیک ته زه په انتظار یم. که چیرې غواړئ چې موږ تشویق کړئ لا نورو زیاتو ویډیو لپاره. Le risque de somnolence est particulièrement important entre 2h et 5h du matin, réponse A. Entre 10h et midi, réponse B. Entre 14h et 16h, réponse C. تاسو په دې تصویر کې وینئ وایي د خوب خطر زیات دی، مشخص په کوم وخت کې؟ entre 2h et 5h le matin, د 2 او د 5 بجو د سهار وختي، یعنی مطلب دا ده چې د لمونځ د سهار د لمانځه نه مخکې. هو، دې وخت کې سړی باندې خوب ډیر زیات قوي وي. اون خو له 10 مې دي او یا د 10 نه تر 12 بجو پورې نه. اون خو 14 او 16 د 14 بجو نه تر 16 بجو پورې. نو A او C جوابونه صحیح ده. J'ai heurté un trottoir. Je vérifie l'état du pneu concerné. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je change le pneu en l'absence de dégâts visibles. Oui, réponse C. Non, réponse D. Dalta sawal da da chu waima de piadarao sara takaro ko. Matlab piadarao sara takaro de tair ki, yani tair pe lagido. J'ai vérifié l'état de pneu concerné. Hara kom tair chu pe lagedele da da hara halat pa gurma. خامخا به ګوري. ژ شانج له پنو ان ابسانس دی ګټ ویزیب. ژه به ټایر بدلومه که هغه کې زه کوم شکېدلی ځای ونه وینم. نو تاسو چې ټایر کې کوم ځای شکېدلی نه وي نو ولې بدلوئ؟ J'augmente la distance de sécurité. Si la visibilité est mauvaise, réponse A. Si je suis fatigué, réponse B. Si la vitesse est réduite, réponse C. Si la signalisation l'impose, réponse D. Wise da pas amnati fasala izafa kawma sil visibility movis kachere zuma de dit sa hasaini belkol C. Je suis fatigué kachere za stare osigam sil vitesse est réduite kachere surat kami سی له سیګنالایزیشن لامپوس کچيري موږ تاسو ته اشاره وایي چې سرعت کم کړي او فاصله زیات کړي وبخري. نو زموږ A B او D جوابونه صحیح دي. Je peux dépasser un cycliste, réponse A. Une motocyclette avec sidecar, réponse B. Une voiture, réponse C. Un camion, réponse D. ځکه وای شوم چې دلته سبقت وکړم دوستانو، بیا هم ما تاسو ته پخوا غونډه ویلې ده کله چې داسې یو ناس ټولو سوالونو کې توجه وکړئ، کله چې په کوم شی نه پوهېدئ هغه تصویر غټ کړئ. اوس ګوره دا تصویر که تاسو صحیح نه ښکاري زه به تاسو ته یې غټ کړم. دلته تاسو وګورئ، دلته تاسو ته ښودلی چې یو موټر تور ده بل موټر سور ده. دا مطلب دا ده چې دا چپ موټر چې سور ده وایي دا مطلب د دې څخه وړاندې نه سي چې په دری کې ورته سبقت وایي، مطلب سبقت کول منع ده. نو دلته تاسو نه سوال دا شوی ده چې د دې موټر څخه مخکې کیدل دا جواز لري نه لري که نه. نو دلته ویلی ده چې کوم یو شی نه موږ تاسو کولی شو چې مخکې شو، د یو بایسکل نه، د یو موټرسایکل نه، د یو موټر نه، او که د یو کمیون نه. ځان ته د بایسکل څخه موږ تاسو کولی شو چې وړاندې شو او بس. Je dois tourner à droite. Oui, réponse A. Non, réponse B. Allumer le clignotant immédiatement. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستانو ما تاسو ته مخکې هم ویلی وو چې که چیرې تاسو داسې سرې اشارې وینئ وبخې، یا اشارې یا تابلو یا لوحې چې منځ کې منفي یې، دا مطلب همداسې تاسو میخانیکي زده کوئ چې هغلته تاسو ننوتی نشئ چې تاسو سره موټر وي، صحیح ده؟ او یا موټرسکیل هم. نو دلته تاسو ته ویلې ده چې ژه دوه تورنی ادغوات، زه مجبور یم چې ښي غاړې ته تاو شم. بالکل ته مجبور یې. الومیل کلینوتام امیدیت مو، زه به زر تر زره خپل اشارې لګوم. بالکل اشارې به لګوئ. که چیرې تاسو اشارې ونه لګوئ او تاسو باندې ترافیکي یا کنټرول د ترافیک برابر شي،
تاسو نه به جریمه اخلي. Les parkings relais permettent de réduire la pollution. Oui, réponse A. Non, réponse B. De gagner du temps aux heures de pointe. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستانو دلته ویل ده چې له پارکینګ غلې پرمتون دا پارکینګونه چې موږ تاسو د پاره ده دا وایي غدوی د پولیسیون مطلب دا ده چې تاسو پارکینګ موټر دروای او مثال د نور موټر څخه یا عمومي ترانسپورت نه استفاده کوي دا وایي لوګی کموي بالکل صحیح ده مطلب دا ده چې څومره موټر کمی عمره لوګی به کمی دویم جز کې ویل شوی ده د ګنیې د تام او زوغ د پوه تاسو ته به د وخت بچت کېدل ده کله چې بیروبار زیاتی زوغ د پوه مطلب دا ده چې دلته به بیروبار زیاتی تاسو ته به د پارکینګ ځای نه وي نو تاسو ته تر څو چې پارکینګ پیدا کیږي خو دا وخت هم ضایع کیږي امکان لري وظیفې ته لاړ شئ امکان لري چې کوم رادیو ته لاړ شئ نو دا هم تاسو ته دا دوه ګټې دي ګورو جوابونه صحیح ده او که نه جوابونه صحیح ده د بل سوال په لورې ځو Durant le permis probatoire, j'ai commis une infraction entraînant un retrait de 3 points. Je suis obligé de suivre un stage de sensibilisation à la sécurité routière. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستانو د پرمې پروباتوار دا هغه مدت ته ویل کیږي چې تاسو کله خپل د ډرایوري لایسنس واخلئ او یو موده تاسو امتحاني نظارت لاندې یاستئ په دغه وخت کې که چیرې تاسو درې پوینټه د لاسه ورکه نو تاسو ته وایي یو ستاژ یعنی مطلب دا ده چې د دوه درې ورځو درس به وي دا وایي ضروري ده تاسو مجبور یاستئ چې دا ووایئ ده یو کنه بالکل دا ده ګوره تاسو ته دلته څو ورځې دوه ورځې کانسیکوتیو یعنی دوه ورځې مسلسل به تاسو درس وایئ تر څو چې بیرته خپل پوینټونه لاسته راوړئ Dans le poste de conduite, je vois tout ce qui se situe devant mon véhicule. Oui, réponse A. Non, réponse B. Derrière mon véhicule. Oui, réponse C. Non, réponse D. دلته سوال دا ده وایي د ډرایوري په ځای کې چې ناست اوسئ څه چې ستا مخې ته کیږي هغه وینې بالکل دغیق مون ویکل او څه چې ستا موټر شاته کیږي هغه هم به وینئ نه هغه خو ټول لیدی نه شئ که نه دوستانو همیشه په یاد ولرئ زه تاسو ته دا ډسکرپشن او یا معلومات یې تاسو ته مخې ته راوړم تاسو کوی شئ چې ویل ولئ Je reste dans cette voie. Réponse A. Je me place immédiatement sur la file de gauche. Réponse B. دلته سوال دا ده چې بیا هم د سرکونو یو د منځ تلل خبره ده د ښي غړې نه یو سرک به کم کیږي مطلب دا اوس څلور ده درې کیږي به سو متره بعد څلور سوه متره بعد نو دلته تاسو نه سوال دا ده چې ژه غست دون ست فوا زه به په همدغه سرک پاتې کیږم او که ژه ژمه پلیس امیدیت نو سغلا فیل دی گوش او یا زر تر زره دا چپ غاړې ته ځان اړوم ګوره که ته ځان زر تر زره چپ غاړې ته واره دغه امنیتی فاصله دی کم پاتې کیږي خطره جوړې دی شي نو سلور سوه متره ډیر زیاده ده تاسو اول خپل سرعت کم کړئ او سره د دې چې څلور سوه مترو ته تر څو چې اخر ته رسیږئ بیا تاسو کوی شئ چې خپل چپ غاړې ته واوړئ نو ای جواب صحیح دی همیشه دوستانو زیاتره شیانو ته منطقي فکرونه وکړئ ښه دلته تاسو کوی شئ چې زر تر زره تاسو دا جواب هم انتخاب کړئ خو دا جواب ځکه نه انتخاب کیږي چې دلته فاصله کم کیږي دغه شیانو ته ډیر توجه وکړئ Un tramway est toujours prioritaire dans les zones de rencontre. Oui, réponse A. Non, réponse B. Dans les aires piétonnes. Oui, réponse C. Non, réponse D. Dostano, pour transport, ou tramway, c'est toujours priorité.
دا ټرمونه چې دي وای دا همیشه حقق اولیت لري دون زون دغه کونتر دون ایر پیتون دا همیشه پیاد لري یوازینی ترانسپورت چې حق اولیت لري په دغه ټول موټر په دغه ټول انسانان په ټول هر څه باندې د ترانسپورت د نگانه هغه تخم ده نو زون دغه کونتر شته دا هغه تاسو ته مخ کې د ټریننګو کې ویلی وو چې هغه ځای ته ویل کیږي چې هلته مثال موټر بایسکل پیاده راو ټول سره مخامخ کیږي هغې ته زون دغه کند خوایي دون له ایغ پیتون هغه ځای ته وایي چې هلته ځان ته خلک په خپو ګرځي هغه ځای کې هم حق اولیت به د تخم وي نو زموږ ای او سی جواب صحیح کیدی شي Le panneau signale un passage pour piétons. Oui, réponse A. Non, réponse B. Dostano, delta wini ta soda piadarao, zbata sta da ta suil la gratkom. Ta suwini, da us mungo ta sta da da khayi che souk batiri gi, au ka da khayi che delta ba pukhpo ne gerzai. Da khayi che delta ba pukhpo ne gerzai, kana? No, dostano, hamesha zma mashwara ta sta da da, کله چې هم تاسو سوال باندې صحیح مغزه نه خلاصیږي تصویر دا شانتې ځان ته غټوئ ښه ځان پې پوه کوئ بعد هغې نه بیا جواب انتخاب کوي وای دا موږ ته څه ښیي وای دا ښیي چې دلته به خلک تیریږي نه دلته مطلب د دې اشارې نه یا د دې لوحې نه دا ده چې دلته منع ده چې په خپو وګرځي پس نو به نیسي خپل جواب ګورو چې صحیح دی او که نه دوستانو موږ د ریزلټ په لور ځو په یاد ولرئ خپل همت د لاسه مه ورکوئ د تاسو د کومنټونو تشویقونو په انتظار کې یم زه نو په لام سپارم تر بل ویډیو پورې ابیانتو